دی بندو خو چا دی چې ما څه جوړه علي بندو چې سره چې ګوان خو پکې دغه د تاو او چې چارجر په ګور کې واپس بندي چارجنګ زه شارټ او شارټ هم ته هم درې دوسه ګور کوم څه نه نه خپلې ماته شو لاس ماینس او شو امي تلرې کومه چې ولیم بھائی راغلے دے چھٹی نہ کنا واہ هغه بالکل زبردست دی اوکے دی چلی اوس ولې سیډی دا وی راوړم کنه دا پوسټ کم راوړم سیډی دا نه راوړ نه ما چې کنده په راوړم دا په تا کې باندې راوړم او دی باندې دا څه دا کو ډیمیج دا کنه صرف خالي مې چک